فلسطین کی پتا ورسته چې کم شهیدان سه الله د اوحد شهیدانو مرتبه ورکړه چې کم ژوندی دي غازیان یا الله پاک داسې ژوندی ولر لکه خالد بن ولید چې ژوندی وو یا الله داسې قوت ورکړه لکه د عمر فاروق چې دی ورکړی او د الله رسول فرمایي یو سړی ژوندی دی مسلمان دی جهاد یې هم ونه کړ د شهادت تمنا یې هم ونه کړل د الله په دربار کې دعا هم ونه غوښتله بیا په حج کې مړ شو داغه سي مطلب په تبلیغ کې مړ شو دا منافق دی منافق جهاد کوي جهاد مزه نه پس خلاف کار دی و اس مرزا ولاړی د خپل ځان د تسلی د پاره جهاد چشمولو فساد بولو فساد د فلسطین په نوښت نه جهاد یو طرف ته د ټول دنیا يهود نصارا دي بل طرف ته څو مسلمان دي چې کر سره د فلسطین مسلمانان نصارا وای لای په خدای قسم د دې مرسته جایز او چې موږ مرسته کړی وای کښنی کښنی بچانه شهیدان کړو کښنی کښنی جنې شهیدان کړل څه سول هغه د پولیو زامن چې موږ ته ویل چې دا پولیو نشي پولیو دلته څنګه کښنی شایسته ماشومان لاړو به دا تک څلوېښت اته پنځوس زره شهیدان پدې کې سم نیمې زنانې دي سم نیمې کښې بچان دي پر اسکول یو کړو بمبار پر اسپتال د قوم ته د پر اسپتال بمبار الله دې نصر وکړي یا الله ته مدد وکړي یا الله د بدر فرشتې راوړي یا الله یو تباکي یا الله یو تباکي یا الله ته یو لاند وکړه کې یا الله د دې اتفاق په اتفاق تور بدل کې د دې چې کم روزګار دی د دې چې کم مالداري دا په غربت تور بدل کې یا الله هغه ورځ راولي چې ژوند دې په ځکه نه باسي.